سلامونه احترامات دوستانو څنګه کولای شو چې د ګوآن د کورونا ازموینه خپله ترسره کړو لاسونه د شل ثانیو لپاره په پاکو اوبو پریمینځئ هغه پلاستیکي بکس خلاص کړئ چې هلته دوه د ازموینې سټرپ یا د ازموینې آلې دوه دانې د نمونې اخیستلو لرګي یا سواب او دوه واړه د مایع بوتلې چې شتون لري او ورسره دوه پلاستیکي یا د مایع بوتلې سرپوښي په دغه بکس کې شتون لري له بکس څخه یې بیرون کړئ بیا د ازموینې سټرپ خلاص کړئ او په همواره سطحه یې کیږدوئ په هغه پلاستیکي قالب یا هغه قاش کې ورسته له هغې هغه لرګي یا سواب له خپل کاغذ څخه بیرون کړئ او په قرار یې د پوزې یو اړخ یا یو طرف کې داخل کړئ د 15 ثانیو لپاره یې داخل د پوزې دیوالونو سره تماس ورکړئ بیا دغه سواب له پوزې بیرون کړئ او بل طرف د پوزې کې داخل کړئ د 15 ثانیو لپاره د پوزې داخلي برخې سره تماس یا ومږئ او وروسته له هغې بیا دغه سواب له پوزې راوباسئ او هغه مایع وړوکي بوتل یا ټیوب کې 15 دایروي حرکتونه ورته ورکړئ په داسې حال کې چې مایع له ځان سره بیرون نه کړي ورسته له هغې دغه سواب د بوتل څخه مو چې بیرون کړه په قراره په کثافت دانۍ کې واچوئ بیا هغه دوه واړه سرپوښي چې د بوتلونو سره شتون لري یو له هغه څخه د مایع بوتل په سر باندې بسته یا بندې کړئ وروسته له هغې دغه سرپوښ آهسته محکم یا بند کړئ او درې قطرې مایع د دغه مایع بوتل یا ټیوب څخه د ټیسټ پالی یا سرپ په وړوکي سوري یا خالیګه کې واچوئ او د 10 دقیقو لپاره منتظر شئ که چیرې تاسو نتیجه 15 دقیقو نه وروسته وګورئ نتیجه به مو درسته نه وي هڅه وکړئ چې 10 دقیقو په تکمیلیدلو سره نتیجه وګورئ که چیرې د ټیسټ په آله یا هغه سرپ کې یو خط ولیدل شو په دې معنا چې نتیجه مو منفي یعنی نیگیټیو ده او که چیرې وروسته له 10 دقیقو د ازموینې په هغه سټرپ کې دوه خطونه ولیدل شو که چیرې دوهم خط آبي کمرنګه هم و په دې معنا چې نتیجه مو مثبته ده تیس مو مثبت و او همکاری ته مو ضرورت درلود و مهربانی وکړئ د مهاجرت ادارې یا USCRI سره په 02-55-51-983 شماره اړیکه ونیسئ او همدارنګه د AALV ادارې سره 02-95-3106 او یا هم 211 شماره ته زنګ ووهئ ترڅو چې لازمه همکاري ترلاسه کړئ مننه